يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما. په اخر کې یو څو منټه پاتې شو او په تادی کې به یو څو خبرې ذکر کوم چې د هغې د لاسه زړه نرمي او موږ ټول دا غواړو که نه غواړو؟ تاسو دا غواړئ که نه؟ موږ ټول دا غواړو. زه ته په یو څو خبرو کې په یو څو نقاطو کې دا خبره راجمع کوم. خبره اوږده ده او ټیم هم موږ سره نشته، خو یو څو منټه پاتې دي. اولنۍ خبره، اولنۍ کار چې د هغې د لاسه زړه نرمېږي، رب العالمین ته سوال کول او د هغه نه دعاګانې غوښته. الله سوي وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. وی چې کله پیغمبر زما بندگان تا نه تپوس کې زما مبارک زه نږدې یم، څوک چې زما نه څه غواړي زه ورکوم، څوک دعاګانې غواړي زه ورقبلوم. نو ته چې کله دعاګانې غواړي یو پکې دا غواړه یا الله زما زړه څه کړي نرم کړي. رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې راځي د زید بن ارقم رضی الله حدیث دی. رسول صلی الله علیه وسلم د خبرو نه پناه غوښتلې ده. نو یو پکې دا ویلي دي ومن قلب لا يخشع الا ز پناه نیسم پتا پورې دا هغه زړه نه چې په هغې کې نرمي نه وي. او بیا وی یا الله زه پناه نیسم پتا پورې د هغه سترګې نه چې د هغې نه اوښکه نه شي. نو په داسې زړه به څه وکړي چې هغې کې نرمي نه وي، هغه مړي، او په داسې سترګه به څه وکړي چې هغې نه اوښکې نه شي. دویمه خبره چې د هغې د لاسه زړه نرمېږي، قرآن کې د قرآن تلاوت کول او په هغې کې سوچ کول، والله لازم دا زړه سم نرمېږي، سم نرمېږي او جړا به دله درشي. او اوله کې به داسې چې که ته عادت نه یې دې سره ورځ دوه درې داسې خاص اثر به پتا نه کوي، خو چې ته پکې لګیا هغه کار پرې نه دی او سوچ پکې کې او فکر پکې کې، سوچ کې فکر کې، اخر به دا زړه څه شي دا نرم شي. الله سوي افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها. الله دا خلک ولې په دې قرآن کې سوچ نه کوي؟ ګوره په دې زړونو ټالۍ لګېدلي که څه چل شوی. نو کله چې په زړه باندې ټاله یا تاله ولګي نو بیا دا زړه سخت شي، د ده نه نرمي ختمه شي، د ده نه ژوند چې د هغه ختم شي. د دوه خبرې. درېیمه چې د هغې د لاسه زړه نرمېږي، د الله سبحانه وتعالی ذکر ډېر کوي، الله ډېر یادوئ، په مخه الله یادوه، او چې همیشه ستا دا جبه لمدی د الله سبحانه وتعالی په ذکر به. الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر الله. د مؤمنانو زړونه نرمېږي په څه باندې او مطمئن کېږي په څه باندې؟ د الله په ذکر باندې. الا بذکر الله تطمئن القلوب. الله وی خبردار یقینا زړونه مطمئن کېږي زما په یادولو سره، یعنی بله لار نشته. لکه تاسو دا غواړئ چې ستاسو دا زړونه نرم شي او ژوندي شي او مطمئن شي، نو د الله سبحانه وتعالی ذکر ډېر کوي، خاص کر هغه ذکر چې د سحر او ماښام د ذکر دی، فرض لمانځه نه بعد چې کوم ذکر دی چې دا نه پاتې نه شي. څلورمه طریقه چې د هغې د لاسه زړه نرمېږي چې انسان استغفار او توبه ډېر وباسي الله سبحانه وتعالی ته، دې سره زړه نرمېږي. نو داسې کار وکړئ چې یو نوی ژوند شروع کړي، الله سبحانه وتعالی ته رجوع وکړي او دا زړه به هم نرم شي. په مخه د استغفر الله استغفر الله ټکې وایي، استغفر الله واتوب الیه. رسول صلی الله علیه وسلم به په یو مجلس کې 100 پیرې او یا پیرې الله سبحانه وتعالی ته رجوع کول او توبه به ویسته. حالانکه هغه انسان چې هغه تیر شوي راتلونکي خطاګانې الله بخلي دي، هغه انسان چې هغه د ګناهونو نه پاک دی او هغه دا خبره کوي موت هغه شپه ورځ هم په ګناهونو کې تېرېږي. نو د دې ګناهونو د لاسه زړه ما ووایي چې سختي نرمۍ به بیا څنګه استغفار او توبې ډېرې وباسي. او دا مه وایي چې زما ګناهونه ډېر دي، زه تاسو ټول له دا زیری در کومه. او دا الله سبحانه وتعالی په خپل قرآن کې دا زیری بیان کړی دی او غوږ ورته کېږدئ سم به خوشحاله شي. الله وایي قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. اے پیغمبر وایه زما بندگانو ته چې چا په تاسو کې په ځان باندې ظلم کړی د الله د رحمت نه، ته مه قطع کوئ او د الله نه امیدونه ساتئ. یو سړی به وایي چې صحیح ده موږ خو امیدونه د الله نه ساتو، خو زما ګناهونه ډېر زیات شوي او ما ته واپسي ډېره ګرانه شوې ده او زړه مې تک تور شوی ده او زړه مې ګټه شوی دی. نه زما مبارک الله سوي هم په دغه آیت کې او د دغه ځینه مخکې الله بیا سوي ان الله یغفر الذنوب جمیعا. الله بدل وي دا ټول ګناهونه وبخي. لکه ته ډېر ګډوډ شوی او ډېر ستانه شوی انسان دی
خطا کیږي په ګناہونو کې واقع کیږي نو څه چې شي دغه شوي او تیری چپیږي څه چې شوي دغه شوي د اوس نوی ژوند شروع کا استغفار ډېر کو الله سبحانه وتعالی به ستا د زړه نرم کړي. پنځمه خبره چې د هغې د لاسه زړه نرمېږي مرګ رایادول او د قبرونو زیارتونه کول. قبرونو له ځای راځي د دې سره د زړه سخت نرمي مړی ښخوئ مړی لمبوئ مړی کفن کوئ جنازې پې کوئ مرګ ځان ته مخې ته کېده د دې د لاسه به ستا د زړه نرمېږي. امام سفیان ثوري رحمه الله چې کله به اوده شو دغه مبارک رځ چې کله به اوده شو بیا به پاسې په دې خوب کې به هغه داسې راپاسېدو لکه د یو سړی چې یېرېږي داسې एकदम راپاسې اچانک هغه به هم دغه شان راپاسېدو په دې خوب کې. امام سفیان ثوري رحمه الله نو کور والا به ورته ووایي ښځې به ورته ووایي بچو به ورته ووایي پلاره څه چلی وي النار جهنم ووایي جهنم مشروبه کړی به خوب راله نه راشي چې سترګې میله ورشي بس جهنم راته مخې ته چې سترګې میله ورشي قبر راته مخې ته شي چې سترګې مې ورشي الله ته مخامخ کېده راته مخې ته شي دا د مؤمن شان ته سوچ چې دې سړي زړه به څنګه وي سخت به وي که نه د زړه به سم نری وي چې دله خوب نه ورځي د دې خبرې د لاسې چې جهنم دی او عذاب دی. ځکه امام مناوي رحمه الله وی که ته دوایي غواړې د دې دپاره چې زړه دې سخت شوی دی نو غټه دوایي اوچته دوایي دا ده زیارت القبور د قبرونو زیارتونه کول والتأمل في حال المقبور او کوم چې په قبر کې پروت دی د په حال کې سوچ کول وما بعده من البعث والنشور او دا غینه به په دې کې سوچ کول چې الله ته مخامخ کېدی الله ته ودرېدي نو کله چې تا د مرګ مبارک سوچ کوو او د مړو خواله تللی راتلی او قبرونو ته تللی راتلی الله سبحانه وتعالی به ستا د زړه څه کي دا به نرم کړي. شپږم سبب چې د هغې د لاسه زړه نرمېږي د نیکانو خلکو سره ناسته پاسته کول او د نیکانو خلکو د سیرت مطالعه کول د دې د لاسه د زړه سخت نرمېږي. الله سبحانه وتعالی خپل پیغمبر ته وایي واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه او ای پیغمبره ځان ټینګ کړه دغه خلکو سره چې هغوی سحر ماښام الله سبحانه وتعالی نه دعاګانې غواړي او هغه ته جاړي او هغوی کې عاجزي. الله پیغمبر ته وایي د خلکو مجالس په ځان باندې لازم کړي یریدون وجهه هغه خلک چې اخلاص پکې دی هغه خلک چې د الله د رضا دپاره بندګي کوي ای پیغمبر دې خلکو سره کښېنه. بیا ورته الله وایي ولا تعد عیناک عنهم تريد زینة الحیاة الدنیا ای پیغمبر وایي د هغه خلکو طرف ته ګورې د سره ونه ګورې کوم چې دنیا غواړي او د دنیا ګډوډ کړي بلکې ته د هغه خلکو سره ناسته پاسته کوو چې هغه نیکان دي. ګوره نیکان خلک که ستا زړه سخت شوی وي هغه به ته څه نصیحت وکړي د هغوی به مجلس کې به چې ته ښه خبره واورې د هغې د لاسه به ستا زړه څه شي هغه به نرم شي. نیکانو خلکو سیرت وایي ګوره د رسول صم د سیرت راواخله وایي سره زړه به سم نرم شي. د صحابه کرامو د سیرت راواله دا چې ته وایې د زړه به دې سخت نرم شي او سیرت ګوره په زړه باندې ډېر سخت اثر کوي. نو نیکانو خلکو سیرت مطالعه کوي هغوی سره ناسته پاسته کوي او د قیامت په ورځ الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الله وایي د قیامت په ورځ به ټول ملګري د یو بل دشمنان ټول ملګري چې د چا سره دې ملګرتیا ده د ټول به د یو بل دشمنان بیا الله خوږه خبره کوي الا المتقین مگر پرهیزګار خلک دوی به د یو بل سره دوستي په آخرت کې وي. نه که ته داسې دوستي غواړې چې هغه په دنیا کې مې او په آخرت کې مې او زړه دې ورسره نرم شي نو بیا نیکانو خلکو سره ناسته پاسته کوه. اومه طریقه چې د هغې د لاسه زړه نرمېږي د غریبانانو او د کمزورو خلکو سره ښه کوه د دې سره د زړه نرمېږي. حدیث کې راځي ابو هريره رضی الله عنه وایي ان رجلا شکا الى النبي صلی الله علیه وسلم قسوة قلبه یو سړی راغی په رسول پسې وایي رسول الله زړه مې سخت شوی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی نو بیا یاد ساته دا خبره کته دا غواړي چې زړه دې نرم شي رسول الله ته فاطعم المسكين مسكين له خوراک ورکوه غریبانان له خوراکونه ورکوه وامسح براس اليتيم او د یتیم په سر باندې لاس راکاږي د یتیم په سر باندې چې لاس راکاږي او غریبانان له خوراکونه ورکوي د دې لاس زړه نرمېږي. د حدیث امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی. اتمه طریقه چې د هغې د لاس زړه نرمېږي د بیمارانو خلکو خواله تله. یو سړی بیمار دی ته د هغه خواله ورشي نو په هغې کې به ته سوچ وکړي چې الله څومره طاقتور بادشاه دی دا انسان دی دا ټول خلک را جمع شوي دي خو دله څوک شفا نشي ورکولی قسمه قسم دوایانې ده وخوړې خو دته شفا نه میلاوي او دې کې به شکر وباسي چې وګوره الله مال روغ بدن را کړی زړه به دې نرم شي. نهمه طریقه چې د هغې د لاسه زړه نرمېږي د فرض مانځه خیال ساتل په جوماتونو کې او نفلي منځونه ډېر کول. نفلي منځونه چې کله ته ډېر کې او جمعات کې فرض منځ کې د لاسه زړه نرمېږي. لسمه طریقه هغه ده
چې کوم خلکو چې زړونه سخت شوي دي الله سبحانه وتعالی تباہ او برباد کړي او الله سبحانه وتعالی هلاک کړي یا الله سبحانه وتعالی دغوی ژوند چې دغه خراب کړی دی او هغوی د دین نه لرې شوي دي دغه خلکو د حالاتو نه عبرت اخیسته چې کله ته دغه خلکو د حالاتو نه عبرت اخیستو نو ستا زړه به صحیح هغه به نرمي تلک عشرة کامله دا لس خبرې ده اگر که نورم ډېرې خبرې شته چې د هغې د لاسه زړه نرمي خو په دې باندې به اکتفا وکړو د وخت د کمي د لاسه الله سبحانه وتعالی دې زموږ د زړونه نرم کړي او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي د قرآن او حدیث ته خدمت کولو او الله سبحانه وتعالی دې څنګه چې په دې مبارک جومات کې موږ یو ځای کړي یو دغه شان الله سبحانه وتعالی موږ په جنت الفردوس کې د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کړي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.